بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Mooi gezongen, dat is het eerste. Subhanallah. Assalamu alaikum, malgroda, jio, musulman, noord, de munga, de angrezaan, de Koran Sharif, de tilawat voor, no dai pazrunuban, de sasar, privatutasu, suguri, de Koran Sharif, pazrunuban, de sasar, voor de yaka, de musulman, de revue, ook de rare muslim, de revue, sasar, voor de video. Zie jou, Xiar, jouw vrienden. Waarom hel je? Daya wa jari, daya wa chitamara. ډیر خلک وای موسیقي چې کومه د روح غذا ده موسیقي سره سکون ملاويږي خو قران شریف سره چې څومره سکون زړه له ملاويږي او دا خو الله پاکم فرمایلی دي چې زما ذکر سره د زړونو سکون دي نو تاسو ګورئ قران شریف دنیا کې ټوله لستل شوی کتاب دی ټوله زیات لستل کی قران شریف دا یو داسې کتاب دی ویډیو مخکې وګورئ چې سدي پکې دا جنې وای چې کله هم د قران شریف سبق او رمزماز ژر نرم شو د ماستر ګل خپل اوخ کې راشي خپل اوخ کې راځي مطلب نو دا چې کورای اواز پکې کټ شوی دی ا دې جنې اواز کټ شوی دی خو دې اوم ویلی هم د دې چې قران شریف تلاوت سره د مزړه نرمیږي نو بالکل دا مسلمانان د هر چا غیر مسلمان دي هم د غجړه وسه نرمیږي ماشاء الله Ja, mijn hart snijdt het gewoon. Mijn liefde van oma. Die tijd van God. Weg voor jou. Laat. Die liefde van oma voel ik gewoon. دا وای زما زړه چې کوم دی صرف د الله لپاره دی او زما زړه کې د الله سکون مې لو شماله دی قران شریف تلاوت سبحان الله prachtig betekent dat jij een mooi hart hebt zuster mashallah ik vraag jouw vriendin de vraag heb jij enig idee wat je net hebt gehoord الک ولوی چې ستاسو ډېر خوبصورت زړه دی او ان شاء الله کوخته کړې وي نو ان شاء الله تب اسلام قبول هم کې دا بل جنګ نه تاسو کوي چې تا چې د قران شریف د تلاوت ورو ده دای ساس او خود ان لید ik hoorde net al iets over de duivel en nee dat is niet waar oké okay, dus ik dacht ik dat ولوی داسه غانا وکړو نو الک ولوی نه جګانا نه ولا ja ik super wat is denk dat is دی ولوی دا ته مطلب تاسو خیال لچ دا سو نامه چې کوم ورو بده سپورت نو تا یا د تا دا سه لینګویج او یا څه او wat het betekent als in ja nee betekenis gaat niet om betekenis maar puur eigenlijk jouw mening over dit stukje wat je net hebt gehoord دا ولوی مالا اس پته نشته چې تاسو ویزه په نیم فیش بیا دا بل جنې چې کوم دا په فیش ودی ولوی دا قران شریف ته دا چې قران شریف سبق ته دا چې کله هم اور زما زړه د سکون ملاویږي زما زړه وسره نرم شي نو دی له کله وی چې تاسو خپل پک ډیر خپل زړه درکړي او دا دی بل جنې چې کوم دا په پی نشو دا کله سوي چې دا لینګویج به کله وی چې غانه به نه اوذ بالله کله سوي نو قران شریف چې کوم تاسو لمو وی د الله ذکر چې سو کم خلکم کوي دا زړه د غجړون له سکون ملاویږي قران شریف یو داسې کتاب دی چې دا په ټوله دنیا کې زیات لوستل کیږي او لټول زرونو سکون چې کوم دی اوم د قران شریف تلاوت کړي نو دا یو شارټ غونټ ویډیو و تاسو سره ما شیر کا امید لرم ویډیو بر تاسو خوښ شي وي د نور ویډیوز کتوره پر جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ دا ویډیو کتوره ډیره زیاته مهرباني والسلام